تقوی په حالت د نوجوانۍ کې چې تابانه د شهوت بھرپور زور دی، په حالت عین نوجوانۍ او شباب کې، په حالت د غصه کې، دغه وقت کې دی الله او دغه وقت کې د الله نه اوهرې دی او تقوا دی اختیار کړه، شهوت دی قطع کړه، غصه دی قطع کړه. الله وی دغه ټیم کې داسې نږدې کېږم. قرآن کې الله او فرمایل ونحن اقرب الیه من حبل الورید. قرآن کے اللہ تبارک و تعالی فرمائی ونحن اقرب الیہ من حبل الورید. اللہ وی ز انسان تا پنزدیکت باندے د ساد رگنم ډیر نزدیم. اکثر خلق وی این اللہ این اللہ بعد خلقو دغی چې الله کم زیدے، الله په عرش دے، په اسمان کې دے، په زمکه دے. نو زما رب جمله او فرمایله قرآن کې چې تما ملټوا گویا زتا تستا د سات درغنم ډیر نږدې. گویا الله تبارک و تعالی انسان ته د خپل نفس نه سیوا نږدې دی چې د سات درغنه انسان ته سي نږدې نشته په مختص دکه ساده ته قطع کړ بیا انسان جم دې نه پاتې کی. دغه رنگ الله تبارک و تعالی او فرمایل چې زه تا ته نږدې یم لیکن پہچان بسنګ کې تا ته بسنګ پته لګیږي. نو د هغې د پاره دنیا کې دو اشیا داسې دي چې دا دو سیزونه چا کی الله وی د سات درګ نه ورته ډیر نږدې ښکاره کیږم. چې دو سیزونه چا دنیا چا کې دنیا کې په هغې کې د ټولو نه مخکې په انسان کې چې کله تقوای خو تقوا په حالت د نوجوانۍ کې انسان باندې چې زوري د شهوت او انسان باندې زوري د غصې په دغه وقت کې تقوا اختیار کې الله وی دغه ټیم کې زه تا ته د سات د رګ نم زیات نږدې ښکاره کیږم او ته ماته نږدې دومره. رومبے خو ما تاسو ته اوے چې انسان باندې دانه چې انسان کمزوری شي بوډا شي او بیا جماعت تراشی مدرسې تراشی مرکز تراشی یره جی ټول عمر میں مرکز لور کړی دی جماعت لور کړی دی مدرسې لور کړی نه اخو سید داغه اجر به ملاویږي. الله چې چا الله ته جوله وغوړولا نه منم د خدای ذات داسې دی چې هغه جوله خالی پرېږدي نه، دا د الله ذات دی بس. لیکن اللہ وی دو سیزونه داسې دي چې پدې انسان ته ډیر نږدې کېږم او گویا د الله د محبوبیت ذریعہ په دنیا کې دو سیزونه دي. لومبه ما تاسو ته وی چې تقوا په حالت د نوجوانۍ کې چې تابانه د شهوت بھرپور زور دی، په حالت عین نوجوانۍ او شباب کې، په حالت د غصه کې، دغه وقت کې دی الله او دغه وقت کې د الله نه اوهرې دی او تقوا دی اختیار کړه، شهوت دی قطع کړه، غصه دی قطع کړه. الله وی دغه ټیم کې داسې نږدې کېږم. قرآن کې الله او فرمایل ونحن اقرب الیه من حبل الورید. گویا په دنیا کې خدا ډېر لوی عذاب دی نو چې زیا په حالت ما باندې یا زما په ذهن باندې شهوت غلبه وکي بیا زما دماغ کار نه کوي، بیا ماته الله نه ښکاره کیږي، بیا یرنی، بیا په هر قسم گناه باندې ورمنډه کوم. او دویم چې کله په ما باندې غصه غلبه وکي حضرت بیا نه پوهېږم، بیا ښځې ته طلاقونه ویم، بیا خورم نه پېژنم، بیا مورم نه پېژنم، بیا خپل نه پېژنم، پردې نه پېژنم. غصه پہ اوباسم، بھرپور اوباسم، داسې پہ اوباسم، قسم دې داسې زخمی کم چې خاندانونه مې پہ قطع کړم، داسې غصه راشي حضرت. او د دې حل دې وکړو ډېر په بیه به مې والي حضرت. هغه اسانه طریقه ده چې کله در باندې دا دو سیزونه غلبه وکړي ترا شکینه مونږ وایو الله والو سره کینه دیستا روحاني مسائل حل کړي، دیستا روح چې کوم دې د الله سره وابسته کړي، الله دې معافي وکړي. رسول سلام علیکا یا